اول وریان لري هغه کې دوته د دې غوګونو مساله ده نو زماله حکام ته دا اپیل لږ زماره دی بچي علاج وکړل شي چینی راوالو د وړو مسلې چې وړل هغه کو بیا د بیمارانو مسلې نو دی السلام علیکم تاسو او استاد مرګره جان خان موجود ما په مردان کې اورا سره چې کم دی یو کاکا جی به وسه موجود دی اکثر منګه ګورو چې په علاقو کې په کلو کې ډیر داشن مزدوران به وسه غریبان ډیر زیات دي نن راځه کاکا جی موجود دی د کہانی ډیر عجیب غونډه کې دا خوډه سمره کې کې درس شیر کړي چې دا وو زمانو یا د وو لوريانو یو پلار هغه چې کم دی مزدوري کوي او واکه کور خرچ نشي برابر دی بیا هغه ماشومان غړ شي هغه پلار ته چې کم دی بیا وی کاکا جی ماما جی لالا زنور سن شم کولی او بیا خاص کر چې کړه دا یو انسان لوريان شي او بیا کمزور شي نو پس دوی باندې ملا مضبوطه او په لوريانو باندې بیا وي د پردي کور دی کاکا جی سلام علیکم وعلیکم السلام ستاسو ټیم شکریا ډیره مننه لام خوشاله هاد آباد ساته زما تعلق د پشاور سره د صحابه بابا سره یم د مردان سیدون کې اوس پشاور کې پاتې کیږم زما ول وریان دی هغه کې دوه تا د دې غوګونو مساله ده د غیوی عمر چیرې تقریبا 10 سال ته ورسید او د دیوی عمر چیرې هغه 4 سال دی نو موږ خپل د کیم تراغلی او موږ د دې بچانو علاج کول غواړو خو زما په دې غټه لور باندې چیرې په دې باندې تقریبا 40 45 لک روپۍ خرچه راغ حکومت نه برداشت کوي نو زما له حکام ته دا اپیل لږ زما را دې بچي علاج وکړل شي بل دا کوم واړه بچي چې میرا په دې باندې 7-8 لک روپۍ خرچه کیږي چې دې تر ډیوای شو لګ ان شاء الله دا به په معاشره کې یو خپل نارمل ژوندۍ تیری اداره ته وسو بچانی دي زما و بچانی دي ز خپل مزدور کار ما او د دې بچانو د وجه کله کاری کله نه قرضدارم شوم قرضدارم ډیر زیات تنګي نو چې چا سوس کیږي ما سره خپل وس مطابق مدد وکي منډه وخی من به تاسو ته دعاګانې کوي د ګټ وټې لگا سوک تاسو را نشته نه ای سوک هم نشته را صرف زې ما او د اول ریانې درا پس شاته نو زر دوی نه مستقبل لپاره يم چې زماره د بچانو علاج شي او دوی مخکینه زندگی چې راغه خسته شي درته من ګور اکثر د کور خرچې ډیر زیات سیوا دی بیا په کور کې چې کم نه د غشن ته کې بیماری نشي نو آیا چې کم نه ماخام کله د یو دیړې نراشي څه سوچ لري چې ماشومان چې کم د غشن ته بیماری نه غوته چې کم د بیا کور والوي د تر د ویرا نه وړله د تر چیر نه تر وټه نه وړله نو څه مخصوص سر مون خدا محسوسو چې کله مون غلاړ شو دیړې لنو کارونه خوشتره هم نه زکه د سی حکومت ته چې په دې کې کارونه روزګارونه بیخي سشتره نه ټول چل غریب سړی ته جوړ دی منګه چې 800 روپۍ والو نو پاره کې چې سوچ کو چې چینی راوالو د وړو مسلې چې وړل هغه کو بیا د بیمارانو مسلې نو دی بیمارانو موږ ډیر زیات په دغه راغشتي و اسلام آباد پورې لاهور پورې بیت المال پورې سو کو دی خو لاړ شه سو کو یا خو لاړ شه نو څوک در سره د الله رضا لپاره منډه نه وای بل لارې چې کم کسان تا سره منډه تل وای نو ستاره جیب ته ګوري چې را د دې جیب کې دی خو سومره صدغه ری چاغي مطابق ور سره منګه منډه تل وای ا دې غن کتون د چکم د زمک سنگ فتاج باندې مرګری دی سو ګوري مسافر دی اکثر امداد کوي هغه ته چکم د زبانی خپل د موبایل نمبر وای زما د موبایل نمبر دی 0318-91-99-423 318-91-99-423 دا زما نمبر دی په دې را سره رابطه کولای شي صحیح ده ډېر مننه دوستانو مونږه وکتل چې اکثر زمونږه په وطن کې به خاص کر په خیبر پښتونخوا کې چې دغه شان انسان چې دغه و لوریان شولې بیا پای کې چې کوم دی بیماریان شولې نو هغه بیماری د ورځو په حساب نو د میاشتو په حساب نو په کارونو چې کوم دی په کور کې هغه بیا دغه شان ته کې یو بې وس انسان ته ډېر زیاته ګران دی نو چې څومره مسافر دی څومره پار وطن کې دی موبایل نمبر ته په خپل چې کوم دی کاکا جی وو په خپل ورسره چې کوم دی رابطه وساتئ او سم چې کیږي هغه هم دا چې کوم دی دوی سره وکړي نو ستاسو مرګره جان سانی اجازه راکړي تبي الله آمان